پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې کم کور کیو ځوان دی یا بوډا دی یا نارینه دی یا زنانه دا غی د قران کریم تلاوت کوي الله تعالی پر هغه کور باندې قبه او خیمه درولی چې ګله د الله تعالی فیصله را ورسیږي د الله تعالی په فیصله باندې هغه بنده د هغه کور سو وفات نه بیا ملایکې په هغه کور کې راجمع او د ده دپاره مغفرت او د بخښنې دعاګانې غواړي او چې کله دی و فټ سي په کفن کې شول کیږي نه پیغمبر علیه الصلات وسلام وایي قرآن بیا په یو روحاني شکل په یو نوراني شکل د ده پر دې سینه باندې په کفن کې ورسره پټ سي چې کله هغه انسان د کوره څخه پر جنازه واخیستل سي او د قبر په توره کنده کې کښېښول سي د قبر په توره کنده کې اولنۍ ملاقات د ده د نکرو د منکر سره کیږي کله کله هغه په ډېر بیروونکي شکل کې کله کله هغه په ډېر تیز آواز کې لکه د پیلبو ږغ د هغې آواز داسي لیکن چې کله هغې خدا نخواسته په یو بیروونکي شکل کې راښکاره سي نو قرآن کریم د ده د هغه نکر و منکر د پرشتو په مابین کې حایل او پرده سي دی بیا په هغې مرده باندې د هغه ملایکو د هغه نکر و منکر د هغې بیروونکی شکل نه ویني نو هغه نکر و منکر قرآن کریم ته وایي چې ته یو طرف ته سه زموږ مجبوري ده موږ د دې سړي څه سوال و حساب کوو نو بیا قرآن کریم ورته وایي چې زه د ده سه نسم لرې کیدلی دا هغه نیک بنده و چې دی په یو حالت کې زه نه یم پرېښی که به د ده د بیمارۍ حالت و هم د زما د تلاوته بغیر ورځ نه تېروله که به د ده د خوشحالۍ حالت و هم یې زما د تلاوته بغیر نه تېروله که به پرده باندې د غم حالت و که پرده باندې د خوشحالۍ و که د مسکنت و که د مصروفیت وخت و ده به زما تلاوت ته څه وخت ورکوئ چې د کله زه د زندګۍ په یو حال کې نه یم پرېښی د قبر په یو حال کې زه د ده څه یو طرف ته نسم کېدل نه بیا هغه نکر و منکر دی قرآن کریم ته وایي چې موږ ته د سوال کولو امر دی نه دی ورته وایي چې تاسو سوال زما څه و شاته ورته وکړئ بیا دی د هغې مرده و د نکر و منکر په مابین کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي بیا د قرآن کریم د شاسه نکر و منکر د هغې څه سوال کوي او دی د دې سوال په دوران کې دې مرده ته تسلي ورکوي چې دا ستا اخرنۍ او اولنۍ سختي ده اوله سختي دې هم دا ده اخرنۍ سختي دې هم دا ده د دې څه وروسته به پر تا باندې بیا سختي نه راځي چې کله نکر و منکر سوال ختم سي نو قرآن کریم هغه سړي ته ډېره تسلي په قبر کې ورکوي نو بیا ورته وایي چې ما ته اجازت راکړه چې زه د الله تعالی د طرفه ستا دپاره د راحت یو څه اسباب را ورسوم نو بیا قرآن کریم د الله تعالی عرش ته پورته کیږي د هغې بنده دپاره بهترین نه بچونه بهترین بسات په عربي کې ورته وایي بهترین نه بستره او بهترین نه نرمه بستره هغې د هغه سړي دپاره راپورته کی د الله تعالی په دربار کې خواست کړي یا الله دې زما په خاطر هر قسمه سختي برداشت کړې ده دنیا کې دې زما د تلاوت لپاره هر قسم مشقت برداشت کړی دی ای الله په قبر کې زما په سپارش باندې زما په شفاعت باندې درته آرام زندګي ورکړه نو بیا د قبر حضور ته چې کله دی د الله د طرفه د هغې د راحت اسباب راوړي پیغمبر علیه السلام یو روایت کې راځي چې د هغې په معیت کې د قرآن سره لس لکه فرشتې ورسره وي او چې کله هغه بستره ورته هواره کړي او د هغې څخه وروسته دوه د جنت د وریښمو بالښتان راوړي یو یې سر ته ایږدي یو یې پښو ته ایږدي او دوه د جنت څراغان راوړي هغې ورته بلوي او پر هغې باندې رڼا جوړوي د هغې څخه وروسته هغې په آرام باندې بیدوي او قرآن کریم هر سهار او ماښام د هغې پوښتنې له راځي لکه مور چې کله بچی یو ځای آرام کی هر سات کې پر هغې باندې پوښتنه کوي چې هغه بچی په تکلیف سوی نه وي هغه بچی ژړېدلی نه وي هغه بچی بیرېدلی نه وي هغه بچی ته څه تکلیف رسېدلی نه وي لکه مور چې د هغه بچی پوښتنه سهار او ماښام کوي نو قرآن کریم بیا په قبر کې هغه بندله سهار او ماښام راځي او که چیرې د ده د کور کې د ده په بچانو کې یو ښه خبر یا په هغې کې یو نیک عمله انسان پیدا سي یا پای کې یو عالم پیدا سی یا پای کې یو حافظ پیدا سی یا پای کې یو عبادت کوونکی پیدا سی چې هغه د صدقه جاریه نو قرآن کریم هر غړی دا غي خبر ورکوي
ستا بچی نن د حفظ لنګوټه وتړله ستا بچی نن د مځکی پر مخ دومره تلاوت وکړي ستا بچی نن د مځکی پر مخ باندې دومره عبادت وکړي او ستا بچی نن د مځکی پر مخ باندې پلانکې نیک عمل وکړي بیا هر ورځ هر سهار او ماښام چې قرآن کریم ورته راځي د دې وروسته انسانانو هغه حال ورته پیښیږي لیکن خدا نہ خواستہ کچیر پر بچانو کی عرس بد عمل سو کی او اغی دمزکی پر مخ باندھ بد عملی کی نبی قرآن کریم د اغی بد عمل حال اغی مردت نہ پیشی فدی خاطر چ اغی د پریشانی سر مخامخ رسی دگہ قرآن کریم دا کوششی چ اغی د پریشانی سپار شکل کی وساتی دکہ حضرت معاذ ابن جبل د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا روایت را نقل کی چې کم څوک په کور کې د قرآن کریم تلاوت کوي نه پر اغه کور باندې بیا د نور یو خیمه ولاړی او دغه په خاطر باندې ملائکه ته دغه نشاندهی او ملائکه په هغه باندې لارونه نه پیدا کی حضرت ثابت ابن عجلان رحمه الله د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یو روایت را نقل کی اغوی دا قرآن کریم برکت تعلیم کی عجیب برکت اللہ تعالیٰ یہ شئی دے دکا اللہ تعالیٰ پخپل پیغمبر تاوی وطلو ما اوحی الیک من الکتاب دا قرآن کریم تلاوت کوا